د افغان تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه کیله د سپینو خبرو خبرونه ته خره خلاصت د ولسو نوماندانو له ټولګي ښاغلي ډاکټر اشرف غنی احمدزی تداوم او تحول شعار سره ټاکنو کمپاینونه پیل کړي دي. ښاغلی احمدزی وایي چې د ټاکنو په ګټل سره به په قضایي سیستم کې جدي تغییر رامنځته کړي، اصلاحات رامنځته کړي او وایي افغانستان خلک تغییرات ته آماده دي. ولسمشر چوکۍ ته ولس تنه نوماندان دي او دا دوره 5 کلنه یو کس یوازې یو دفعه کولی شي، دوه دفعې کولی شي ولسمشر پاتې شي. خو هم دا موضوع له خپل درنو مېلمنو سره تر بحث لاندې ونیسو. زموږ سره په خپرونه کې مېلمانه دي ډاکټر فید محمد ځلاند د اشرف غنی احمدزی د ټاکنیز کمپاین ویاند، محمد علی علیزاده د ولسي جرګې غړی، محمد یونس اختر د سیاسي چارو کارپوه. خپرونه ته ښه راغلاست. لومړی که تاسو خپل ارزونه ووایاست چې تداوم او تحول دا په څه معنا او په دې شعار سره م څنګه کمپاین ته ور ودانګل، طرح مو عمومي طرح مو دغه مشکلات لپاره چې په افغانستان کې دي څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو قدرمنو مېلمنو ته قدرمنو دیدونکو اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د ډاکټر صاحب اشرف غنی احمدزی د ټاکنیزو مبارزو پیل هغه یوازې په دې اوسنیو ټاکنو پورې نه ده تړل شوی. دغه ټیم یا دغه انتخاباتي ټیکټ د افغانستان د ناورینونو مشکلاتو او دارنګه د ستونزو په اوږدو کې هغه زیږېدلې هستې دي، هغه زیږېدلې مفکورې دي، فکرونه دي او ارمانونه دي چې د تیرو 4 لسیزو راهیسې په دې وطن کې د شخړو د حل لپاره په یو نه یو ډول باندې مبارزه کړې. بالاخره موږ د ولسواکۍ د بنسټ او اساس په پایله کې د ولسمشریزو ټاکنو لپاره باید نوماند ولرو. د همدې مفکورې له نظره، د همدې فکر او ارمان له نظره افغانانو کې په ځانګړې توګه په ځوان کول کې، په روڼ اندو کې، په هغه قشر کې چې هغوی په رښتیا هم د افغانستان د اوسنۍ غمیزې څخه په یو نه یو ډول باندې ځورېږي، تکلیف یې لیدلی ده، د هغوی ټولو په غوښتنه باندې ډاکټر صاحب رامخکې کېږي. ډاکټر صاحب یو پیژندل شوې څېره ده، نه یوازې په افغانستان کې بلکې په ټوله نړۍ کې د ښې حکومتوالي، اقتصادي ټکاو او پرمختګ، د دولتونو د جوړونې چې هغه سټیټ بلډینګ ورته وایي، په دې برخه کې یو اوږدمهاله تجربه او علم د غنی ته چې تاسو اشاره درلوده د لومړي سر کې امنیت د امنیت لپاره مطرح څه ده او دا څه ډول راتلی شي؟ د سولې د موږ د ټاکنیزې مبارزې، یعنې موږ چې کله تداوم او تحول وایي، تر ټولو نه عمده او لومړنی ارزښت یا لومړیتوب هغه موږ سولې ته ورکړی. سوله موږ ډیر زیات کاري میکانیزمونه، یعنی عملی میکانیزمونه ورته لرو. یو مهم عملی میکانیزم چې موږ په نظر کې ورته نیولی، هغه د محراب او د حجرې ترمنځ کومه فاصله رامنځته شوې ده یا کوم موږ چې له نظره غورځولي دي، دغه بیرته را یوځای کول دي. د مدرسې او ښوونځي، یا د مدرسې او د مکتب ترمنځ کومه فاصله رامنځته شوې ده، دا بیرته را احیا کول دي. مدرسه او ښوونځی دواړه په عینې ارزښت باندې، په عینې اهمیت باندې، دا د علم، د پوهې، د عرفان او د حکمت د ترلاسه کولو، د بصیرت د ترلاسه کولو مراکز دي. دغه باید موږ ترویج ورته ورکړو، په دې باندې کار وکړو. درېیمه ډېره مهمه خبره، الحمدلله موږ یوه سنتي او دارنګه بیا اسلامي ټولنه یو. دلته د اسلام، اسلامي ارزښتونو لومړیتوب هغه دي موږ تاسې د ژوند څخه لاته مخکې والی لري. موږ غواړو ټول هغه اسلامي ارزښتونه چې په یو نه یو ډول باندې د جنګونو په پایله کې، د اختلافونو او د تعصباتو په پایله کې له نظره غورځول شوي دي، هغه موږ هیا کړو. موږ علما طرحې مدا دي خلک تخنیکي بحث ته راسي، هغه دا چې د امنیت یا د سولې د راوستلو لپاره کوم ابعاد لري، کوم ابعاد مشکل دي، کوم ابعاد د حل لاره لري، څنګه کولی شو دغه مشکلات چې په افغانستان کې د امنیت له نظره رامنځته شوي د حل لاره ورته پیدا کړو؟ موږ دې لپاره چې د ابعاد ښه په ژوره کې څېړلي، موږ دوی په کورني، سیمه ییز او بالاخره په نړیوالو باندې ویشلي دي. په کورني ابعادو کې د اقتصادي ټکاو رامنځته کول، پرمختګ رامنځته کول، تر څو بېکاري له منځه لاړ شي، ځوانان، سپینګیري، مشران، کورنۍ، هغوی په همدې افغانستان کې، د افغانستان په ټولنیز جوړښت کې ځان وویني. د افغان حکومت د مخالفینو جوړښتونه موږ ویشلي دي، د اداري فساد څخه ځورېدلي کسان زیدي مخالفینو لیکي،
ته نه وځي موږ به اداري فساد له منځه یوسو لکه مخکې سم اشاره ورته وکړه د ارزښتونو د موږ د ملي اسلامي ارزښتونو هیئت رسو هغه کسان چې د موږ څخه د ارزښتونو د پښو لاندې کولو په واسطه باندې خفه کېږي او د مخالفینو لیکې ته ځي درېیم هغه یوه ډله موږ لرو په مخالفینو کې چې هغه د القاعدې سره هغه ورته والی لري یا ایډیالوژیکه نږدېوالی لري د نړیوالې ترهګرۍ جګړې سره موږ همکاري ده نه یوازې په استخباراتي برخه کې بلکې په نظامي برخه کې او دارنګه په کورني جوړښت کې تر څو وکولی شو هغه وځپو د هغې په وړاندې هغه نړیواله جګړه بریالۍ کړو بله سیمه ییزه بود ده د سیمې په د هېوادونو سره موږ یو ډېر ټاکلی پیغام هغوی ته لرو هر هغه چا چې د افغانستان په سرنوشت باندې لوبه کړې ده د افغانستان په ارزښتونو باندې لوبه کړې ده قمار یې وهلی ده هغوی تاوان لیدلی ده هغوی ګټه نه ده لیدلې افغان ملت د 5000 کلن تاریخ د لرلو سره په دې سیمه کې یوازینۍ جغرافیه ده چې په ډېر اوږد مهال کې خپل یووالی اتحاد او دارنګه هغه جغرافیوي جوړښت ساتلی ده د پاکستان جوړښت د ایران جوړښت د منځنۍ آسیا جوړښتونه د هغه جوړښتونه دي دولتي جوړښتونه چې په وار وار باندې په یو نه یو ډول باندې د استعمار تر په برید لاندې راغلي دي په یو نه یو ډول باندې خپل هغه خپلواکي له لاسه ورکړي مګر افغانستان یو داسې هیواد پاتې شوی ده چې د ډېرو غټو زبر ځواکونو په وړاندې هم په ټیکاو او ثبات کې درېدلی ده او کله هم نه ده ایل شوی کله هم هغه ښکیل شوی نه ده یعنی نیواګرو ښکیلاګرو تر واک لاندې نه ده راغلی موږ غواړو د خپلو ګاونډیو هیوادونو سره په هغه حسن معامله باندې هغه د هیوادونو د دولتونو نړیوال کوم حقوق سي د ارزښتونه دي سي په غو ارزښتونو باندې د ګاونډیتوب ښې اړیکې ولرو موږ هغه آباد چې د جګړې د مخالفتونو د افغان حکومت سره هغه په پاکستان پورې تړلي په ایران پورې تړلي د منځنۍ آسیا په هیوادونو پورې تړلي او دارنګه د سیمې د نورو هیوادونو پورې تړلي غواړو هغه دوی سره په یوه فعاله ډیپلوماسۍ کې وسیړو په هغه باندې بحث ورسره وکړو تر څو وکولی شو د فعالې سیمه ییزې او د ګاونډیو د ډیپلوماسۍ له لارې نه د ستونزې هغه دویم بود هغه له منځه یوسو درېیم بود موږ بلاخره د نړیوالو هیوادونو یا د نړیوالې ټولنې څخه موږ هیله لرو چې د موږ په لومړیتوبونو باندې باید دوی د موږ سره مرستې وکړي خپل لومړیتوبونه موږ ته وزمې کړي موږ ته سوله لومړنی لومړیتوب ده بېکاري اقتصادي ټکاو رامنځته کول دویم لومړیتوب ده بلاخره ښه حکومتواله د اداري فساد له منځه وړل د حکومت لپاره هغه د ثبات او ټکاو رامنځته کول موږ غواړو په همدغو لومړیتوبونو موږ سره نړیواله ټولنه بحث کېږي تر څو وکړو چې د حل لارې آقای وکیل اردیابی شما را میخواییم داشته باشم در رابطه به امنیت طرح کدام کاندید میتونه کالا باشه و میتونه ما را دی مشکلات نجات بده بسم الله الرحمن الرحیم السلام خدمت شما و میمانای محترم بینندگان محترم تلویزیون تا هنوز هم ما وقتی که برنامه های کاندیدای محترم را تعقیب کردیم اکثرا مشکلاتی که در شرایط فعلی افغانستان دامنگیری افغانستان است اینا شمرده شده و به یک نحوی یادآوری شده که افغانستان با چی مشکلاتی و با چی بحران ها و با چی چالش های مواجه هست که از او جمله در صدر بدون شک در صدر از این چالش ها امنیت هست مشکل امنیت و هر یکی از کاندیدها به یک نحوی پلان خود را در مورد حل مشکل امنیت، نامنی، ختم جنگ و ایجاد صلح و ثبات داشته و من تا جایی که من خودم بیارم میر خیلی طرح متفاوت از بحثایی گذشته در مورد امنیت بوده باشد ما هم به صورت مشخص نشنیدیم که یک طرح مشخص و معینی به ارتباط ایجاد امنیت در افغانستان و ختم جنگ ارائه شده باشد و بیشتر مثلا تأکیدی بر مذاکره با طالبا تقسیم بندی طالبا که طالبای فکری طالبایی که با شبکه های القاعده و بعضی استخبارات منطقوی در ارتباط هستند و استراتژی از اونا جنگ و تعقیب جنگ هست و طالبایی که به یک شکل آزرده و ناراضی هستند از وضعیت و شرایط کشور به صورت ناراضی و همین حرفایی که قبلا هم گفته شده که اینا به میانشان تفکیک شد و تلاش شد تا اینکه طالبای ناراضی دوباره بعد پروسه صلح قناعتشان گرفته شد و برگردانده شد و در دامن دولت و مشکلات افغانستان مشکلات امنیتی شد در شما چگونه ارزیابی میکنین چند ابعاد داره و ابعاد چگونه میتونیم جلوگیری بکنیم
مشکلات امنیتی افغانستان نمو قسمی که بارها هم تحلیل شده و بررسی شده، من فکر میکنم که عوامل و ابعاد مختلف خود دارند، در یک نگاه کلی ابعاد داخلی و خارجی دارند. در داخل افغانستان در اداره ناسالی، مشکلات های اقتصادی، تنش های مختلف قبیلوی و مسائل های نارضایتی عمومی از حکومت، و در بعد خارجی مشخص است که مداخلات خارجی، تعقیب اهداف خارجی ها و همچنین یک سر تعقیب اهداف های اعتقادی توسط گروه های مسلحی که بیشتر بر مبنای اعتقاداتشان حرکت میکنند و یک سر وابستگی های زنجیروی به بعضی شبکه های منطقوی و جهانی دارند. اینا عوامل مختلفی میتونه داشته باشد و بر امی اساس هم هست که گاهی مباحث در مناظرات و در ارائه پلان های کاری کاندیدا مطرح میشه که ما اگر بخوایم دکتر صاحب اشرف‌غنی احمدزاده ما به یاد میه که اینا را تحلیل کردن که میان صلح و ثبات اونا فرق گذاشتن و رسیدن به ثبات را بیشتر مشروط ساختن، منوط ساختن به یک سلسله اقدامات در داخل افغانستان، حکومت داری خوب، حل معضلات اقتصادی مردم، ایجاد اعتماد میان دولت و حکومت و گرفتن رضایت افکار عمومی به یک شکل از اشکال، و بعض کاندیدای محترم دیگر هم به این شکل برنامه های خودشان را داشتن و واقعیت هم همیست. تا زمانی که ما به یک سلسله مشکلات داخلی فائق نشویم، یک حکومت خوب نداشته باشیم، چی در بعد اجرایی، چی در بعد قضایی، چی در بعد تقنینی بعضی مشکلات حل نشود، ادارات محلی نتانه مناسبات خود با مردم تأمین کنه و فاصله ای که میان حکومت و مردم ایجاد شده این فاصله از میان نره و بخصوص مشکل فقر و بیکاری که دامنگیر مردم افغانستان است و از میان زنا مخالفین مردم افغانستان، مخالفین نظام افغانستان میان سرباز میگیرن، از فقر مردم، از بیکاری مردم استفاده میکنه، به این مشکل و معضلات رسیدگی نشود. و تا زمانی که به این مشکلات رسیدگی نشود، ما انتظار نداشته باشیم که ثبات در افغانستان برمیگرده و ممکن است که به یک نحوی با تلاش های طرف مقابل متقاعد شود که بیاید به میز صلح برسانه، ولی اگر ما بخواهیم که به ثبات برسیم و دست مداخلات خارجی را قطع کنیم، در قدم اول باید روی اقتصاد خود برنامه مشخص داشته باشیم، روی حکومت داری خود برنامه مشخص داشته باشیم و اینا را بسیار واضح و روشن برای مردم باید راه شود. تشکر. آقای اختر اردیابی، شما را میخوایم داشته باشم. ناامنی در افغانستان سه بعد داره. آقای زلند اشاره میکنه که داخلی، منطقوی و به سطح جهان. اردیابی، شما را میخوایم کی چقدر طرح کارا است؟ این واقعیت است که امنیت متاثر است از عوامل بیرونی و داخلی در افغانستان و اون چی که باید توجه بکنیم است که فعلا ناامنی که در افغانستان جریان داره که از ناشی از حرکات های تروریستی است در افغانستان، موجودیت تروریسم است در افغانستان و ماورای سرحدات افغانستان، و دیگه این که امنیت متاثر است از باز نارضایتی های بسیار تاریخی که مردم افغانستان از گذشته تا امروز متاسفانه با این دست پنجه نرم میکنه، و اگر این تنها مسئله طالبان را که زیادتر طوری که در یکی از مناظره کاندیدای محترم گفتن، بیشتر اینا طالبان را موضوع مهم برای امنیت قلمداد کردن که اینا تعریف درست هم از طالبان ارائه نکردن، بسیار مجمل و پیچیده گفتن که ما با اون تعداد از طالبایی که با القاعده رابطه دارن آشتی نمیکنیم، مبارزه میکنیم، و کسایی که ناراضی هستن، و اینجا یک تعریف مشخص از تعریف و تفکیک مشخص از ناراضی دولت و طالبان وجود ندارد. طالبان را امروز در سطح جهان یک گروه تروریستی میشناسند و مشخص هستند یک حرکت ایدئولوژیک بین المللی هستند که اونا با القاعده رابطه دارند، با کشورها و دستگاه‌های استخباراتی رابطه دارند، و یک تعداد کسای دیگه که ناراضی هستند و چه فقیر هستند، چه متاثر هستند از فشارهایی که حکومت
از بابت فساد اداری و یا کمکاری دولت و یا چیزهای دیگه که نامتاثر هستن، اینا رو باید ما با تروریسم مخلوط نکنیم. بسیار کسایی هستن که بسیار فقیر هستن اما نمی‌جنگن. اونا آبرومندانه میرن در یک جای کار میکنن اما شاید از دولت ناراض باشن. به نظر شما باید مشخص شه ور نه از حمایت مردمی؟ باید کارمندان محترم اگر مسئله طالبا را یک مسئله جدی برای نامی میدانه، باید مشخص بکنه که طالبایی که در مقابل مردم افغانستان در مقابل دولت قرار داره و اونا اجتماعی پذیر هستن چی نوع سیاست و پالیسی را در قبال از اونا میگیره. آیا با اینا میجنگن و ای که توسط فشارهای دیپلماتیک و سیاسی بخواه بالا از اینا فشار واری بکنن، به نظر من مسئله صلح که اینا پیشنهاد کردن دولت آقای کرزی کارا نیسته، به خاطر از اینکه اینا بسیار تلاش کردن که از روی صلح و مصالحه با اینا پیش رو، اما ساختار از اینا اجازه نمیتد اینا رو، به خاطر از اینکه تنها طالبای افغانستان نیسته که امروز در افغانستان میجنگن. یعنی شما اشاره میکنین که همین گپ با طالبا یا نشست یا با طالبا گفتگو یا مذاکرات مبهم است، مشخص نشده، چگونه باید مشخص شد؟ ما هدف می است که اگر کانگوی محترم می خواهیم که راجع به طالبا، چرا اکثریت از اینا موضوع طالبا را من حیث یک مشکل یک چالش در برابر مسائل امنیتی در نظر گرفتن و اینا باید مشخص بکنن دیگه، یک تفکیک وجود داشته باشه بین ناراضی های دولت و طالبا و تروریسم و باید اینا یک سیاست روشن در قبال مبارزه با تروریسم داشته باشه و این نارضایتی مردم افغانستان از دولت آقای کرزی و مشکلات که بین آقای کرزی و حکومت آقای کرزی و جامعه بین المللی پیدا شده به خاطر این است که یک دیدگاه مشخص از تروریسم وجود نداره. مردم افغانستان طالبان را دشمن خود فکر میکنه اما دولت افغانستان رو دوست و برادر خود خطاب میکنه. جامعه بین المللی من حیث تروریسم رو میشناسه، دولت افغانستان کوشش میکنه که اونا را از زندانهای جامعه بین المللی بیرون بکنه و اونا را حمایت بکنه و یه چیزی است که اگر در سیاست آینده کندر محترم وجود نداشته باشه، امکان داره که مردم افغانستان باز مایوس باشه و فرار از افغانستان وجود داشته باشه، ناامنی در افغانستان وجود داشته باشه و این به نتیجه نمیرسه. تشکر. زلان نمره کده خغلی اختر په خبرو ارزمونه ولغی چې دوه ول چې له طالبان سره مبهم حالات یا مبهم سیاست نتیجه نه ورکی، هغه کاندي چې د خبرې کوي حمایت به دخل کو جلب نکی، د دې لپاره چې طالب بات مشخص شي چې دښمن یا دوست. د موږ لپاره طالب مشخص ده، ډیر زیات په ډیره ژوره توګه باندې موږ طالب مطالعه کړی ده. موږ د طالبانو د تفکیک لپاره دی لپاره چې موږ په جګړه باندې موږ باور نه لرو او جګړه په هیڅ صورت باندې افغانستان ته سوله نشي راوستلی. جګړه د جګړې وسایل ابزار او دارنګ منابع او سرچینې د جګړې هغه د افغانستان د واک څخه د افغانانو د واک څخه که طالبان دي او که افغان حکومت ترېنه بهر دي. افغان حکومت په دیارلسو کلونو کې دا وړتیا پیدا نه کړه چې دی د هوایي ځواک ولري د مخالفینو په وړاندې د جګړه وکړي. دې دا معنی ده چې موږ نشو کولی د خپل امنیت او ټیکاو لپاره د هوایي ځواک په نه شتون کې موږ نشو کولی چې دا وساتو، یعنې تامین یې کړو. دارنګه طالبان هم د پاکستان د ایران او د سیمې او د نړۍ د نورو ملاتړو هیوادونو یا د استخباراتي سرچینو نه پرته نشي کولی چې دې جګړې ته ادامه ورکړي. دې دا معنی ده چې طالب بالاخره د یو چا په واسطه باندې په جګړه کې ښکېل شوی دی، یعنې نیابتي جګړه کوي، د یو بل هدف لپاره جګړه کوي. دویم داسې مخکې وکیل صاحب هم ورته اشاره وکړه، د موږ په تګلاره کې د سولې لپاره نارضایتي طالبان، یعنې هغه طالبان چې ناخوښي دي او هغوی طالبان شوي دي، د اداري فساد څخه، د ظلم او زیاتي څخه، د ښه حکومتوالي د نشتون له امله، د ټولنیز عدالت د نه موجودتیا له وجې نه موږ غواړو دغه عوامل له منځه یوسو. نو طالب به موږ ته یو طالب به موږ ته پاتې شي، هغه طالب چې هغه په ایډیالوژیکه توګه باندې، لکه څنګه چې اختر صاحب محترم ورته اشاره وکړه، په ایډیالوژیکه توګه باندې د افغانستان په مقابل کې جنګېږي، د افغانستان د بقا په خلاف باندې جنګېږي، د موږ د اسلامي او ملي ارزښتونو په خلاف باندې جنګېږي، د موږ حاکمیت او ملي یووالی هغه تهدیدوي.
دیوغی پولادی منگا مشخص جبهه لرو اول هغه دی من دښمن ده دویم د دښمن سره منگا په صورت باندې دی اشته لپاره ایس صورت باندې دی سولې لپاره دریز نلرو هغه دی نړیواله ترهګری په وجود کې تعریف شوی کم سی دی القاعده په وجود کې تعریف شوی هغه دی نړیواله ترهګری جګړې تر محور لاندې مو غواړو هغه نه وازی دی سیمه څخه بلکې د نړۍ څخه هغه باید مخ وشي اوس په هغه کې طالب نه راځي هغه کې افغاني طالب نه راځي ځکه د افغاني طالب وجود خو د افغانستان د یو دی ناخوخی یعنی څنګه راځي نه ولې دی حکومتوالي څخه د اداري فساد څخه په حکومت کې نه ګډون څخه منګ غواړو هغه کملاري سره تړل شوی په دې ډیر لاسو کولو کې طالبانو لپاره هغه لارې پرانیزو من غواړو د ډیالوګ لارې سره پرانیزو یعنی د خبرو اترو لارې سره پرانیزو د حکومتوالي زمينه برابر کړو د ټولنیز عدالت زمينه برابر کړو د اسلامي او ملي ارزښتونو د بیا احیا لپاره وګمره کار وکړو سمره چې هغه افغاني طالب پرېختونی تو باندې غواړي چې په مغ ارزښتونو باندې د هیواد په غواړي چې تفکیک ترمنځ وشي چې ځینې افغان طالب دي او ځینې بهرنیان طالب دي کوم تفکیک نکو کوم تفکیک نکو جګړې ته ادامه ورکو جګړه په صورت باندې غري مونږ نه ده او مونږ نشو کولای د جګړې په واسطه باندې سولې ته ورسیږو یوازې نه لا رسیدې جګړې د خاتمې لپاره په نړیوال سیاست کې موجوده ده د نړۍ ایس جګړه په جګړې باندې نه پای ته رسیدلې د سولې په خبرو باندې پای ته رسیدلې د سولې او ټیکاو او د سولې خبرې هغه باید یو عملی میکانیزم ولري هغه په دې صورت باندې نه سکیدلې چې موږ د یو جګړه مار ډل راوړو د بل جګړه مار ډل په مقابل کې د کینه ورته وایي چې وسول تاسو سولې وکینه موږ به یو به طرفه ملي زحمت په لرلو سره د ملي د پریوالي او خپلواکۍ په لرلو سره موږ د یو جوړښت رامنځته کوسي وکول شي افغاني طالبان هغه مجبور کړي د افغانستان د ملي ګټو د ساتلو لپاره د اسلامي ارزښتونو د ساتلو لپاره بل اخر د افغانانو د ژوند ساتلو لپاره د موږ سره د میس په خبرو کې یو مشکل ته سیمه مشکل ته تاسو اشاره درلودله دغه د حل لپاره ډېرې ګټه پاکستان ته نیول کیږي د حل لپاره به څه وي پاکستان سره موږ ډېرې مشخصې ستونزې لرو موږ د ډیورند د کرخې ستونزې لرو موږ د اوبو ستونزې سره لرو موږ ورنګ د ترانزیت د اقتصادي برخو ستونزې لرو دا ستونزې یوازې د موږ د پاکستان ترمنځ نه دي نړۍ د ګڼو هیوادونو کې د څه ورته ستونزې شته افریقا افریقایي هیوادونه یو ښه بیلګه ده اروپا د شلمې پیړۍ په پیل او پای کې بهترین مثال د دغه ستونزو چې جرمني او د فرانسې ترمنځ د ستونزو د اقلیم د سویس ترمنځ د سویزرلند ترمنځ د ستونزو اته د اوتریخ یعنی د اوتریش او د آستریا او د المان ترمنځ د ستونزو د ستونزې په متقابل احترام باندې په نړیوال کم ارزښتونه سي دولتونه لري خپلواکي سي لري د هغو په احترام باندې بل اخره د نړیوالو قوانینو او د حقوقي ارزښتونو په یو نړیوال ډول باندې ساتلو او دغه پوړاندې د احترام کولو پوړاندې یعنی د نړیوال ټولنې په مداخله باندې داستون ځل شي موږ غواړو د پاکستان سره خپل ستونزې هغه په خطوګه باندې یو خپل یو پیژنو دوم د غستون د حل لپاره عملی میکانیزم وړاندې کو درېم د نړیوالو فشارونو په وجود کې موږ غواړو پاکستان دې ته اړ کو چې د افغانستان د افغانانو خپلواکي ملي والی او درنګ ملي ارزښتونو غوته احترام کوي موږ یو ښه غونډې په توګه باندې نه یوازې د پاکستان سره د ایران سره د سیمې ټولو هیوادونو سره غواړو هغه نړیوال د حکومتونو ترمنځ کمالایق د ډیپلوماسي دغه باید فعال وساتو او په دې باندې سره کار کوو ګوري د افغانستان د نن او کورنۍ مشکل چې تاسو ورته اشاره وکړه په دې کې ډاله ټپلې راځي چې دلته وسلوالې دي او دغه مخالفتونه او دغه مشکلات ته دوام ورکوي دغه د خلې سلام لپاره به کوم پروګرام کله چې موږ ښه حکومتواري اعلانو کله چې موږ وایو چې ښه حکومتوالي رامنځته کوي ښه حکومتوالي ارزښت پام دی کېده چې ښه حکومتوالي شفافیت رامنځته کوي هغه ځوابدي مسؤلیت امیزي د قانون برلاسي پکې موجوده د خلکو ونډه پکې موجوده یعنی خلک پکې غږ کولای شي بل اخر هغه ټولنیز د عدالت په ښه حکومتوالي کې موجوده او د ښه حکومتوالي لدارې نه د منګه دای ځینې موږ شوار نه ده بلې موږ عملي میکانیزم دی چې موږ غواړو د ټولو د ډلو ټپلو جوړښتونو هغه که موازي دي که غیر موازي جوړښتونه دي چې هغه د قانون سره په ټکر کې واقع کیږي هغه د افغانستان د ښه حکومتوالي د ارزښتونو سره په ټکر کې واقع کیږي د حکومت د حاکمیت او د قانون د برلاسۍ سره په ټکر کې واقع کیږي نه یوازې هغه خلاص لا کو بلکې هغه ته موږ هغه د انګلیسي کې ورته یو کلمه استعماله انټیګریشن یعنې هغه موږ په دې ټولنه کې په خپل حکومت کې په خپل دولت کې ځای په ځای کوغې ته مشخصې دندې وسپارو ترسو
ګوري بهترین بهترین حکومت ولا هغه ده چې ته د هر هغه شي څخه چې دغه هغه جوړښت ورته جوړ شوی دی ارزښت یې لري د هغه څخه په مناسب ځای کې ته ترنه استفاده واخلي په دې معنی په د یو میز په جوړولو کې د چټک څخه هم کار اخیستل کېږي د اری څخه هم کار اخیستل کېږي د میخ څخه هم کار اخیستل کېږي او بالاخره د هغه رندي او د رنګ څخه هم کار اخیستل کېږي د حکومت د کرزي کې داسې کسان ول داسې والیان ول چې برطرف کېدلی نه شول داسې کسان ول چې د په کوم څوکۍ کېناستل بیا چا ورته ویلی نه شو چې ته له دې څوکۍ تغیر که هر څه مشکلات په هغه ولایت کې په هغه اداره کې په هغه وزارت کې ول په دغه اړه مرزونه غواړم یعنې دا صلاحیت او دا واک او دا توان به بیا ولرئ چې داسې ډلې چې غواړي هم په حکومت کې اوسي او هم په نورو افغانانو ظلم وکړي د هغوی مخنیوی وکړئ که څنګه د مونږ د ښې حکومتوالي لومړنۍ دنده د مونږ همدا ده چې مونږ به اهلیت ته نسبت دې ته چې روابطو ته یعنی مونږ به ضوابطو ته ارزښت ورکوو نسبت روابطو ته مونږ به اهلیت ته ارزښت ورکوو نسبت دې ته چې مونږ سهامي شرکت رامنځته کړو مونږ د پیل څخه دا شعار لرو د پیل څخه همدغه مسؤلیت ته غاړه ایښې ده د خپلو ټاکنیزو مبارزو څخه چې مونږ له هیچ چا سره په چوکیو باندې جوړجاړی نه کوو من سره په دې وروستیو کې ډېر پیاوړي ګوندونه افغان ملت د احادي صاحب په وجود کې من سره یو ځای کېږي د قدرمن جلالي صاحب د من سره یو ځای کېږي د دې ټولو سره د مونږ یو ځای کېدل د ملي ارزښتونو حق او عدالت ګوند د من سره یو ځای 15 ګوندونه مونږ هیچا سره چوکۍ نه دي ویشلي مونږ د هیچا سره په ولایتو په ویش باندې د سفارتونو په ویش باندې د سهامي شرکت په نامه مونږ د ملي مصلحت په نامه باندې ملي خیانت ته زمینه نه برابرو مونږ د ملي مصلحت په نامه باندې د ملي اختلاف او د ملي بیلوالي او نفاق په مصلحت نه برابرو دغه مصلحت په افغان حکومت کې دی په هیڅ صورت باندې نه مونږ به اهلیت ته د مونږ د ښې حکومتوالي یو بل ډېر پیاوړی رکن یا هغه دریزې دا دی چې مونږ غواړو ځوانانو ته مدیریت وسپارو تر څو د مدیریت لارې نه دوی مشرتابه ته ورسېږي لیډرشپ ته ورسېږي راتلونکی لیډرشپ دوی ته اول کړو او اوسنی مدیریت هم دوی ته اول کړو اوسنی مدیریت په اهلیت باندې ولاړي هغه به په دې نه وي چې ازبک تاجک ترکمن او پښتون تر منځ باندې وزارتونه سفارتونه ولایتونه ویشو اما په لومړي کې ته که دغه ترکیب ته د تاسو اشاره ولرئ په همدې ټکي هم زه غواړم ستاسو ارزونه ولرم تاسو همدغلته مصلحت ته پام نه دی کړی په دې ترکیب کې چې اوس دی کاغلی اشرف غنی احمدزی پراس کې کاغلی عبدالرشید دوستم او کاغلی سرور دانش په هیڅ صورت باندې نه ګورئ مونږ د افرادو سره معامله نه ده کړې مونږ ګوندونو سره کړې ده مونږ د جنبش اسلامي له ګوند سره چې یو ډېر فعال ګوند ده په افغانستان کې ډېر اوږده سابقه لري ډېر زیات ملاتړي لري ډېر ښه قدرونه لري په دې وروستیو کې تاسو وګورئ دا په دې اوسنۍ حکومتي اډانه کې یا په همدې چوکاټ کې هم دوی قدرونه شته او ډېر مشکلات هم لري په د شپږ زره کسانو وژل په مزار شریف کې هم دوی ته ورته کېږي زه راځم دې ځای ته دویم داسې مونږ د اسلامي وحدت ګوند سره مونږ تړون کړی دی هغوی سره مونږ په انتخاباتي ټکټ کې لیدلی چې هغه هم یو د افغانستان د سیاسي کوم بهیر چې ده د دوی یو پیاوړی ګوند ده چې ډېر زیات ملاتړ او د رنګ ډېر زیات کارنده ارزښتمن د افغانستان د جوړښت لپاره داسې اهل کسان پکې شته یعنې داسې پیاوړي کسان لري چې مونږ کولی شو د افغانستان په جوړښت کې او د راتلونکي سیاسي ټیکاو پر مختګ لپاره تینا کار واخلو کوم نقطې ته چې تاسو اشاره کوئ په افغانستان کې دا یو حقیقت ده د افغانستان د څلورو لسیزو دا یو حقیقت ده چې موږ په دې ټولنه کې ستونزې درلودلې موږ جګړې درلودلې موږ وژنې درلودلې موږ د کابل ورانۍ درلودلې موږ د افغانستان د ورانۍ عاملین درلودل مګر که موږ په ماضي باندې د خلکو سره غږېږو بیا نن کولی شو جوړ کړو او نه هم د راتلونکي لپاره کولی شو کوم عملي میکانیزم ولرو په د اسلامي تاریخ مثالونه مونږ لرو د ابو سفیان مثال مونږ لرو او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مثال مونږ لرو د پیغمبر علیه السلام د ژوند څخه مونږ مثال لرو درنګ د حکومت جوړونې په اوږدو کې مونږ ګڼ مثالونه لرو مونږ د احمد شاه بابا مثال لرو چې د غسر په جوړښت کې څوکول او په کم جوړښتونو باندې هغه وکول شوی د افغانستان دغه وسنۍ جغرافیه د رامنځته کی مونږ د میرویس بابا مثال لرو چې هغه د چا په خلاف باندې راجک شه څنګه وکول شوی د افغانستان د جمهوریت د بنسټي خودو لپاره زمينه
برابر کی د دوه ټولو زمکنیو او افغانی حقیقتونو ته پکتو باندې بل اخر دغه ټیکټ په ډیرو ژورو مطالعاتو باندې رامنځته شوی دی. یعنی دا جوړښت د افغانستان د ټیکاو د ثبات او د پرمختګ لپاره د افغانستان لپاره د یو اهلی ادارې او د یو خی حکومتوالي رامنځته کولو لپاره په ډیر دقیق شمیرل شوی پالیسي باندې رامنځته شوی. دا هوایی موږ خلک نه دي کینولی سي موږ وکولای شو دوه داسې ډلې یا داسې جوړښتونو سره موږ معامله وکړو چې بل اخر په د اهلیت له خوا نه موږ واورو او ملي مصلحت ته چې هغه د افغانستان د نفاق او بربادۍ او د دربدرۍ سبب وګرځي هغه ته لاره هواره کړو. نه موږ غواړو لکه د نورو نړۍ د سیاسي ګوندونو جوړښتونو په اساس باندې موږ غواړو په انتخاباتي کمپاین کې ټولې افغاني ډلې که موږ ګټونکي واوسېږو د موږ بایلونکي ټولې دغه لس پاتې که مشران چې موږ لرو نماندان چې لرو په دوی باندې به د موږ لومړنی غږ دای چې خپل اهل کسان موږ ته راکړي چې موږ ورسره په ګډه حکومت رامنځته کړو. وکیل صاحب، ارزیابی شما را میخواهیم داشته باشم. آیا از راه مصلحت باز ما به طرف خیانت خواهیم رفت یا نه؟ ببینید، ما نباید مصلحت را به اون میزان برجسته بسازیم که به کلی خیلی از حقایق و ارزش ها را توسط مصلحت قربانی بسازیم و زیر پا بسازیم، حتی قانون را به نام مصلحت قربانی کنیم و زیر پا کنیم. اما قسم که در حکومت فعلی جریان داره که به بهانه مصلحت هایی مصلحت خود تشخیص مصلحت هم یک حرف بسیار مهم است. تا چه اندازه یه چیزایی به نام مصلحت گفته میشه اینا واقعا مصلحت هست؟ خواسته ها، امیال و غرض های شخصی و سیاسی اشخاص و افراد یا گروپ ها نیست؟ نباید تا این اندازه برجسته شده که به نام مصلحت همه مسائل را ما بیاییم توجیه کنیم. و از طرف دیگر کشور ما هم در یک شرایطی نیست که ما به کلی مصلحت سنجی را نادیده بگیریم و ما به کلی بیایم خلاف مصلحت حرف بزنیم. مصلحت حتی در جوامع پیشرفته هم گاهی گاهی ممکن است بعض تصمیم گیری های بر مبنای مصلحتی صورت بگیره، ولی این نباید به اون میزان باشد در کشور ما که بهانه شود برای نقض قانون، بهانه شود برای پیشبردی بعضی اهداف های شخصی و غرض های سیاسی. اما نمیتوانیم ما کشور خود را در شرایط موجود که هست تا یک زمانی که به یک مرحله برسیم به کلی نفی هم کنیم که هیچ گونه مصلحت گیری ما بر مبنای مصلحتی نباشد. یک واقعیت است و فعلا کشور ما نسبت به خیلی کشورهای دیگر از لحاظ مختلف متفاوت است، ولی ما جهت حرکت ما و اهداف حرکت حکومت ها و دولت ها به گونه باشد که ما یک روز به جای برسیم که در اونجا مشارکت باشد و مشارکت و اقدامات و فعالیت ها در چوکات قانون باشد. من این نقطه اشاره میکنم، مشارکت به اساس شایسته سالاری، مشارکت به اساس با زبانی و قومی و مذهبی و سمتی. بیشتر ما به اون جای باید برسیم و جهت حرکت و برنامه ریزی ها باید به گونه ای باشد که به یک نقطه برسیم که دیگر در اون مشارکت ها و اقدامات سیاسی در مجموع بر مبنای قانون باشد، بر معیار که قانون رو تشخیص کرده، شایسته سالاری، بر معیار لیاقت، شخصیت قانونی و حقوقی یک فرد گرفته شده و مشارکت گروهی، اقوام، احزاب، دیگرام اینا بر مبنای قانون باشد، نه اینکه در خارج از چوکات قانون به نام مصلحت یک سلسله کارهای صورت بگیره. ده سال گذشته به هر صورت تا حدودی بعضی منطقه های خود داشته و تا هنوز هم به یک شکل من فکر میکنم که در آینده هم ما نمیتونیم به کلی را نفی کنیم، ولی تلاش صورت بگیره و بگونه برای زمین کارم کاندیدای محترم یک برنامه دقیق و مشخص و ارزیابی شده داشته باشد که ما قدم به قدم از چوکات مصلحت براییم و بیشتر تابع قانون باشیم و بیشتر تن بدیم به حاکمیت قانون و بیشتر حرکت کنیم در چوکاتی که در اونجا با معیارهای امروز جهانی مطرح باشد و بیشتر در اونجا دیگر مصلحت سنجی و به نام مصلحت یک سلسله تصمیمات گرفته نشود. من فکر میکنم که در مجموع مهمترین چیزی که میتونه یک کشور از خیلی بحران ها نجات بده به نظر ما است که با
برنامه های سنجیده شده که حاکمیت قانون بیشتر مطرح باشد و بیشتر تصمیم گیری ها بر مبنا و معیار علایق و سلایق شخصی و گروپی گرفته نشود. اگر ما موفق شویم که احترام به قانون داشته باشیم و معیارهای قانونی را در نظر بگیریم، در او صورت در خیلی موارد خود از این مصالح داخلی کشور هم بر مبنای قوانین قابل حل است. دیگر اون نمیشه که ما یک شرکت سهامی در اینجا در مشارکت ملی ساخته شوند. 10 سال 12 سال گذشته اگر مصلحت هم بود یا نبود ثابت ساخت که دولت با معیار شرکت سهامی و تجمع اشخاص و افراد و کسایی که به عنوان نمایندگی قومی در اینجا حضور پیدا میکنند خیلی دولت کاری و پاسخگو نیست، حتی برای مردم افغانستان، برای از امون اقوامی که در اینجا کسایی میه به نمایندگی از اونها، همین نو حکومت پاسخگو و مسئول نیست. بنابراین اگر ما بتانیم یک برنامه سنجی کنیم، برنامه ریزی کنیم که بیشتر به قوانین خود را تقویه کنیم، بر معیارهای قوانین و به قوانین احترام بگذاریم، تمام اقوام افغانستان، تمام جریانات سیاسی به حق و حقوقشان در چوکات قانون میرسد. دیگر ضرورت به این نیست که ما مثلا بیاییم اکسس اقدامات شخصی داشتیم. تشکر. آقای اختر، رادیو بی شما رو میخوایم داشته باشم. ترکیبی که امی 11 تا کاندید دارم واقعا به اساس شایسته سالاری است یا نه؟ به اساس مصلحت و مشارکتی که به نام خیانت است؟ تا جایی که ما من ایسی یک شهروند است، این دوستا یا کاندیدای محترم شناخت داریم، اینا زیادتر مصلحت اندیشی را اختیار کردن به خاطر از اینکه اگر اینا شایسته سالاری را در نظر می گرفتن از قبل باید در بین اجتماع در تکاپو و جستجوی شخصیت های برازنده که اونا هم از نظر مدیریتی خوب می بودن و هم از نظر تخصص خوب می بودن و آدم های سیاسی می بودن در پشت از اینا می بودن و اینا بسیار با عجله کوشش کردن که باز مصلحت ها را به خاطر اول خوب به خاطر از اینکه اینا رای مردم شرخم به دست بیارن یک تعداد کسا را در کنار خود گرفتن و دومی چهره هایی هست که مردم افغانستان اینا را کاملا میشناسن. اینا هر قدر کوشش بکنن بازم از امور روش های گذشته که در طی 13 سال حکومت اینا با یک نحوه شریک بودن در قدرت، به نظر ما اینا بیرون شده نمیتونن همین سیاست ها و پالیسی ها را تعقیب خواد کردن. مردم افغانستان واضح است از اینا خواسته های بسیار روشن دارد. آقای زلند اشاره میکنه که گروه هایی که از دهن سلا پول به دست میارن، ما با اساس حکومتداری خوب وارم میتونیم در جاهای مشخص مقرر بکنیم که بتونن این مشکلات حل شود. این میتونه شده یا نه؟ البته ما به نظر آقای زلند صاحب احترام دارم، شاید یک تعداد کسایی که ناراضی است از دولت، که شاید تعداد اکثریت مردم است که اونا با آرامی زندگی میکنن و شاید اعتراض بکنه از دولت، اینا فعلا هیچ گونه مبارزه مصالحانه نداره. اکثریت مردم ناراض است از دولت، از فساد اداری دولت، از ناکارایی دولت و از بی‌عدالتی هایی که دولت در درون خود داره، اینا ناراض است. در مشخص باید چی باشه که ما بتانیم یک والی را اگر حذف بکنیم هم از صلاحیت حکومت یا رئیس جمهور افغانستان باشه، یک والی را اگر مقرر هم بکنیم از صلاحیت حکومت یا در رأس رئیس جمهور افغانستان باشه؟ اگر چنین ترکیبای باشه واضح است که هر قدر اینا پرهیز بکنه نمیتونه، به خاطر از اینکه واضح است این گروه ها و تنظیم هایی که از کنفرانس بن تا هنوز در قدرت افغانستان شریک هستند و اینا پیوسته در تلاش ازی هستند که در قدرت باقی بانه و هیچ فرصتی را برای دیگرها باقی نمیگذارن و یا همیش ما تجربه داریم که حتی در یک ولسوالی هم اینا بین خود رقابت میکنه، کوشش میکنه که هر گروه و هر تنظیم و هر چیز نفر خود جا و جا بکنه و این نمیشه که یک بارگی اینا اگر یک هماهنگی خوبی را ایجاد بکنه، اگر اینا برای مردم افغانستان وعده بتن که تمام روش های کنه از روش های کنه باید پرهیز بکنه، با یک دیدگاه جدید، با یک سیاست جدید و پالیسی جدید وارد عمل شود، در اون صورت مردم افغانستان قانع میشن. در غیر از او اگر اینا با امور روش های
مصلحت اندیشانه و یا ای که معاملاتی که بین از نو صورت گرفته واضح است که نو موفق نمیشه با مخواسته هایی که مردم افغانستان میخواه. تشکر. چیزی را که میخواهیم بگویم ای که خواسته های مردم افغانستان بسیار واضح است از کندای محترمی است که از حکومت آینده که در افغانستان می که نه یک سیاست بسیار روشن در قبال مبارزه با تروریسم داشته باشه به خاطر تامین امنیت. و دیگه مسئله حکومتداری کارا، حکومت گذشته متاسفانه یک حکومت ناکارا بود و او خواسته هایی که مردم افغانستان در قسمت تامین امنیت و بازسازی و مدیریت خوب داشت، حکومتداری خوب داشت، حاکمیت قانون انجام داده نتونست. تشکر، باز برمیگردیم به شما. تاسو ورځونه غواړم کتلان د نن د توګه اشاره ولري چې بیا رغونه کچې تمنیتی سند لسنیم نشي بیا رغونه لکوم زه خه د امنیتی سند د لسلی کولو په اړه باندې منګ ځانګړی مشخص دریز لرو د افغانستان د ملي ګټو په تامینولو د افغانستان لپاره لکه څنګه چې اختر صاحب ټول منګ او تاسو په دې باندې باورې یو چې د افغانستان تر ټولو لومړنی اړتیا لومړنی ضرورت هغه سوله ده د سولې په راوستلو او بالاخره د افغانستان لکه تاسو پوښتنه کې څه وخت اشاره کیږي د افغانستان د لومړیتوبونو په اساس باندې د مرستو کولو د دې دریو ارزښتونو یا د دې دریو شرطونو په منلو سره موږ غواړو د نړیوالو سره په یو تعهد کې کینځو په ځانګړې توګه سالمې ادارې جوړولو ته اشاره درلودله چې په دغه ترکیب سره نشي کېدای په لنډه توګه کښې ګورئ موږ ایډیال باید خبرې ونه کړو موږ په افغانستان کې یو په امریکا کې په اروپا کې یا په استرالیا او نیوزیلند کې نه اوسېږو موږ د افغانستان د حقیقتونو څخه باید سترګې پټې نه کړو موږ سیاسي کوم بنسټونه چې دي بسترونه چې دي هغه نه لرو ډېر څه کېدلی شي یا ناکامي په دې فکر کې یو چې نه شي کېدلی بیا به هېڅ نه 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 موږ یې کوو موږ په دې فکر کې بلکل نه یو موږ ته ستونزه تکلیف زحمت او د افغانستان دغه اوسنۍ غمیزه دا د فرصت په معنا ده دا د ستونزې په معنا نه ده موږ هرې ستونزې ته هر مشکل ته غواړو د یو فرصت په توګه باندې وګورو موږ ډېر فرصت لرو چې سیاسي بنسټونه ورغو اقتصادي بنسټونه ورغو د افغانستان لپاره د ښې حکومتوالي بنسټونه ورغو اهلیت ته موږ لومړیتوب ورکړو نسبت دې ته چې مصلحت ته موږ مخه کړو موږ غواړو لکه څنګه چې مخکې ورته اشاره کړو موږ غواړو د افغانستان په ټولو هغو قشرونو باندې په ټولو هغو ګوندونو باندې په ټولو هغو اهلو قدرونو باندې غږ وکړو چې په هر جوړښت کې دوی دي که د دوی د کوم بل میمان سره دي بل ګوند سره دي د بل قشر سره دي موږ غواړو په دوی باندې غږ وکړو چې د موږ سره لاسونه یو کړي تر څو موږ وکولی شو افغانستان لپاره اساسي ضرورتونه او بنسټونه هغه په افغاني روحیه په ملي روحیه او په اسلامي روحیه باندې هغه رامنځته کړو موږ په هېڅ صورت باندې نه غواړو د همدغه جوړښت چې دا اوس موږ کوم ترکیب لرو همدا ترکیب دې په افغانستان حاکم واوسېږي نه دا ترکیب به د افغانستان مشرتابه ولري ځکه خلک به باور پرې باندې کوي مګر موږ غواړو د ټولو هغو نورو ترکیبونو سره په ګډه باندې د افغانستان د غمیزې د حل لپاره په سمو لارو چارو باندې په سمو میکانیزمونو باندې کار وکړو تر څو وکولی شو دغه ملي دنده هغه په ملي جوړښت کې ترسره کړو یعنې تنه په شعارونو به یي که نه اقتصادي وضع برامنده چې افغانستان به یو مصرف کوونکي هیوادونو تولیدونکو ته ملاړ شي شوار باندې موږ هېڅ باور نه لرو موږ عملي کارونه کړي او غواړو موږ عملي کارونو ته ادامه ورکړو کوم صلاحیتونه چې ښاغلی ډاکټر اشرف غني احمدزي په مخکې حکومت کې درلودل نه شي کولی یو څه اصلاحات راولي یا له دغه واک او له دغه قدرت په وزارت مالیه کې کار بیا وروسته له هغه نه د انتقال د پروسې مشه ډاکټر اشرف غني احمدزی ما ته ښکاري په دې تیرو دیارلسو کلونو کې یوازینی موافق نه یوازې د حکومت غړی ده بلکې افغان ده چې د افغانستان لپاره تر هر بل چا نه ډېرې زیاتې لاسته راوړنې لري یوه ستره لاسته راوړنه چې ډاکټر اشرف غني لري هغه د ملي پیوستون جوړښت رامنځته کول دي د ملي پیوستون د پروژو له لارې نه دا یوازینی جوړښت ده چې په افغانستان کې دا جوړښت ډاکټر صاحب اشرف غني احمدزی په ګڼو نورو هېوادونو کې د آسیا او دارنګه د افریقا عملي کړی و بیا افغانستان ته کاپي کړو په افغانستان کې د دې جوړښت په اساس موږ په زرګونو پروژې لرو د پولي
سیاست رامنځته کول یو بل مثال ده. د کابل پانتون کې د ډیرو اساسي جوړښتونو رامنځته کول او د پانزو رسمي کول او د نړیوالو پانتونونو سره نښلول بل مثال ده. پروسې بریالیتوب دی بل مثال ده. یعنی مونږ چې کوم مشرتابه وړاندې کړی د افغانستان لپاره هغه د مونږ د جوړښت یعنې مونږ د ټیکټ مشرتابه نه ده، هغه د افغانستان د ملي ارزښتونو مشرتابه. انتقالي عدالت په اړه مو ارزونه څه ده یا څه نظر لري؟ مونږ انتقالي عدالت تعریف لري خپله. انتقالي عدالت په هغو ټولنو کې رامنځته کېږي یا په هغو ملتونو کې رامنځته کېږي چې هلته ورته زمینه برابروي او ته د یو داسې جوړښت یا د داسې حکومت سره ته رامنځته شي چې پخواني بې عدالتۍ هغه پکې د نړیوال او دارنګه د هغه خپل ملت د قانون له مخې ده ته وکولی شي د عدالتي بنسټونو په رامنځته کولو باندې د عدالت د انتقال لپاره زمینه برابره کړي. په افغانستان کې متاسفانه کله چې په 2001 یا 2002 کې کوم جوړښت رامنځته کېږي د بون په جوړښت کې او بیا د 13 کاله چې کوم جوړښت ادامه پیدا کوي دولت، هغوی د انتقالي عدالت په وړاندې یو قانون وضع کوي، یعنی یو جوړښت یو مصوبه پکې تصویب کېږي. دغه مصوبې په پایله کې ټولې هغه بې عدالتۍ چې پخوا شوي دي هغه بخل کېږي. دا د ولسي جرګې د مشرانو جرګې او بالاخره د حکومت په جوړښت کې دغه په دغه خپل ترکیب باندې همدا عملي کړای شي که څنګه؟ مونږ په ټولنیز عدالت باندې باور لرو، په ملي ټولنه باندې باور لرو، په عدالت او نیوسي دا د حکومت د مشروعیت اساس ده. کله چې په کومه ټولنه یا په کوم حکومت کې عدالت موجود نه وي هغه مشروعیت نه لري. موږ غواړو دا مشروعیت ترلاسه کړو. د دې مشروعیت ترلاسه کولو لپاره د ټولو هغو مهمو لارو چارو نه، هغه که امنیتي دي، هغه که نظامي دي، او هغه که د ښې حکومتوالي لارې چارې دي، د هغو په عملي کولو باندې د خلکو او د ملت ډاډ په ځان باندې به پیدا کړو. مننه. من شما را حالا در چی میدونیم کوتاه‌تر را اگر در جو جمله اثر بکنم. میخواد موانی که توقع مردم از حکومت هایی که بخیر امیدوار هستیم که اینو هر کدوم از اگر برنده نشن، مردم افغانستان توقعش این است که اول یک سیاست روشن در مقابل تروریسم داشته باشن اینا و به خاطر امنیت راهکارهای بسیار واضح و روشن داشته باشن. دیگه حکومت کارا را باید اینا بسازن و دیگه ای که مناسبات نیک بین المللی که همین مسئله توافقنامه امنیتی هم یکی از اجزای ازی است. چرا مردم افغانستان نیازمند کمک های بین المللی است و این بسیار خوب است که توجه زیادی از رئیس جمهورهای آینده افغانستان مبتنی باشه بر جلب کمک های بین المللی. و یک چیز دیگری که یکی از کنندگان محترم اشاره کردن، زیادتر اینا فائق شدن بر مسائل مشکلات امنیتی را زیادتر مشکلات و یا کمبوتا در اردوی ملی و پلیس ملی اینا میدینه. زیادتر میگفتن که ما تیاره نداریم، دیگه نداریم. به نظر ما این راهکار نیست. راهکار بسیار خوبی بود که مردم افغانستان اگر فریب تروریسم خوردن، امروز اکثریت دیهات و قریجات افغانستان خانه های تروریسم شده، به خاطر از این است که او مردم بیچاره که امروز من حیث پناهگاه برای ما استفاده میشن، اینا تحت تبلیغات بسیار یک جانبه دشمن قرار داره و از این طرف دولت افغانستان به جای از این که پروسه صلح پیش گرفته بود کوشش میکرد که تبلیغات به جای از این که یک ملایی که اونا از طرف طالبان تبلیغ میکنه کوشش میکرد که در میان مردم مبلغین را روان میکرد که او به خاطر صلح و ثبات و امنیت مردم فکر میکرد. و این واضح است که قدرت نیروی نظامی افغانستان با طالبان زمین آسمان فرق داره. طالبان مردم هایی هستند که شاید یک ماه در پاکستان تعلیم میبینن، اما اردوی ملی ما چندین ماه، یعنی حکومت افغانستان خودش نداشت. بله، اونا 40,000 نفر هستن، ما 350,000 نیروی بسیار مجهز داریم. ما اگر تیاره نداریم دیگه وسایل ما در مقایسه با وسایلی که طالبان در اختیار داره زمین آسمان فرق داره. مثلا طالبان با موتورسیکل میجنگن، اما نیروهای ما که زیر پشت داره دیگه وسایل جنگی داره. چرا ما همش یادآوری بکنیم که بهانه قرار بدیم که ما تیاره نداریم؟ تشکر. بهانه نادرست است که بعضی از کاندیدان متاسفانه در ما مناظره خود را یادآوری کرده. تشکر لطا درمون ممنونو که اغلی دکتر فیض محمد زلام، که اغلی محمد علی علی زاده او که اغلی یونس اختر زخه. دواز اون خبرونه تر بلی خبرونه چیزی بیاسو درانه حضور تازی رگیم تا سطور پلوی بخون که اللہ سپارم. اللہ مو ملشه.